بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زمانو مدنان خان دی او زه د صحافت پیښې سره تعلق ساتم زه خپل زوړانو ته دا ویل غواړم چې سمره تاسو په دې جلسو جلسونو کې وګرځې دې سمره وخت مو ځان لزای کو او سمره قربانی هم ځان لزای کړلې ته دې نه ایس نه جوړیږي کم سے کم زما مشوره تاسو ته دادا چې را تاسو ځان لکه ایسوم نه ایسوم نه ځان لې ورکوټه ون تخپل سر روزګار شروع کیا چې ترړې ولګوې ګړې ولګوې سبزی خرڅوې بل ادا سي وړ وړ روزګارونه چې ډېر د لګو پیسو نه شروع کیږي هغه ځان له شروع کې او د کم وخت هم ځان لزای کو پس ډېرو نو ټیم ځان له مزه کوي او پخپل ځان رحم وکي پخپل بچو باندې رحم وکي خپل مستقبل ځان لغم وکي د دې جلسو جلسونه ایستو جوړیږي هم دغسې به تاسو قرباني ورکوي او فایده او مراد پې بل ته میلاویږي.